نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے منزنا کوا خانہ کعبہ کے سبحان اللہ ہوئے او پیزونا اخلا پا مدینہ کی پیزونا اخلا پا مدینہ کی یکا بخولی زلیگی واللہ غلا پی تور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے یا مکہ کی منز قبلیگی پلاک دا اللہ کور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے چشن گنبد یخکل زلیگی محبوب العشاق ڈیرا چلیگی محبوب العشاق ڈیرا چلیگی جلوے اورانا گانی کوی دا درود شور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے مکہ کی منز قبلیگی پلاک دا اللہ کور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے لبیک لبیک وائی پزورا چکر لگوا کعبی نرورا چکر لگوا کعبی نرورا حاجان حجری اسود خولوی ورطا دیر زور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے یا مکہ کی منز قبلیگی پلاک دا اللہ کور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے بابو سلام تازی عشقانا داتگی دی ٹول مید جانانا یا پزڑ دا ہر یو بلوی نما دا ہجر اور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے عباد زمزمان نوش کا اے گرانا او چکری صفا مروانا او چکری صفا مروانا دے دلتا ہر حاجی خوشالا دابلی رور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے پمینا کوی سوال مدینہ کے حضور تا ولاڑ خاص پا جنگلا کے حضور تا ولاڑ خاص پا جنگلا کے سے پلتی پلا ولاڑا پزڑ رنزور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے یا مکہ کی منز قبلی کی پلاک دا اللہ کور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے زیارت لمدینے تورشا حال پک نور دے د نعت شریف نه وروستو د کوم معصوم چې ختم دی که یو دی که زیات دی هغې په خدمت کې درخواست دی چې قرآن شریف دې راوړي او دلته به ختم وشي او بیا به ختم پسې انشاءالله اختتامي دعا او مفتي غلام احد صاحب اختتامي کلمات فرمایي او اجتماعي دعا به کېږي انشاءالله د هغې معصومو د راتلو پورې درته زه یو حدیث شریف وایم
نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام مبارک ارشاد فرمایي دا چونکه آخر زمانه دا پرپیتن دور دی د دې خبرو ډیر زیات